د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیر درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. نن دوشنبه د 1315 نیول مریز کال د دلی وسل باغې د میشتي 13 او د روان 2019 میلادي کال د فبروري د میشتي 18 نیټه ده. اوس هم ستاسو په مرګر جو د محل خبرونو ته په پیل کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی په اداري مجلس کې پر مهم موضوعاتو خبرې وسوې. سرپرست والی وای د خصوصي سکتور د پیاوړتیا لپاره هڅه کوو. او په کندهار کې 118 کسان په سرطان ناروغۍ اخته دي. اوس هم بشپړ خبرونه ویا نورعلي صدیقي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ولایت مقام د اداري مجلس په غونډه کې مهم موضوعات بیان سول. د ولایت مقام اداري غونډه د سرپرست والي عبدالحنان منی په مشرۍ جوړه سوې وه چې پر مهال د ولایتي شورا رئیس سید جان خاک رضوال، کندهار ښاروال روشان ولسمل او د ولایتي ادارې رئیسانو او استازو ګډون کړی و. په اداري غونډه کې بېلابېل مهم موضوعات بیان سول. کندهار ښاروال د ښاروالۍ د روانو فعالیتونو او نوو پلانونو په اړه هم اداري مجلس ګډونوالو ته معلومات ورکړه. بشپړ جزئیات ویس احمد ارین په چمتو سوي راپور کې. د اداري مجلس په پیل کې د ولایت مقام سرپرست والي عبدالحنان منیب د استناب څارنوالۍ نوی رئیس عبدالرحمن کوشان د اداري مجلس غړو ته ورمعرفي کړ. ښاغلي کوشان تر معرفي کېدو وروسته د اداري مجلس غړو ته په خبرو کې وویل چې په پوره توان سره به عدالت او قانون پلی کړي او د خپلو هیوادوالو لپاره به په ښه توګه خدمت ترسره کړي. د اداري مجلس په لړ کې د ولایتي شورا رئیس حاجي سیجان خاک رضوال وویل چې په ولایت مقام کې وروستۍ خونړۍ پیښه ډیره دردونکې وه. په خبرې په داسې پیښو سره به دوی د خپلو هیوادوالو له خدمت څخه هیڅکله هم پر شا نه سي، بلکې لا نور به هم د خلکو خدمت ته دوام ورکړي. ښاغلي خاک رضوال یادونه وکړه چې د پوهنې ریاست اړوند په یو شمېر ښوونځیو کې ډېرې ستونزې سته چې دغه ریاست باید جدي پام ورته وکړي. نوموړي زیاتوي له یوه ښوونځي لیدنه کړې چې زده کوونکی په ډېرو سختو حالاتو کې زده کړې کولې، تدریسي توکي نه درلودل، خراب پرشونه او د ټولګیو کموالی د بېلګې په توګه یاد کړ. د کندهار سرپرست والي عبدالحنان منیب د پوهنې رئیس ته سپارښتنه وکړه چې په ښوونځیو کې د ورته ستونزې ژر تر ژره حل سي او له خپلو ټولو ممکنه امکاناتو څخه دې کار واخیستل سي. د اداري مجلس په جریان کې کندهار ښاروال انجینر روشان ولسمل هم خبرې وکړې. نوموړي په خپلو خبرو کې وویل چې مرکزي ادارې کندهار ښاروالۍ ته د ښه کار کولو او لوړو عوایدو په درلودلو سره 350,000 امریکایي ډالره تشویقي بودیجه ورکړې. په خبرې په دې پیسو به په کندهار کې پرمختیایي پروژې پلی سي. هغه وویل چې د تیر کال په 300,000 امریکایي ډالره تشویقي بودیجه هم په ښار کې مهم پرمختیایي کارونه کړي. د کندهار سرپرست والي د ښاروالۍ کارونه وستایل او د ښاروالۍ له مسؤلینو یې وغوښتل چې د راتلونکي پسرلي لپاره د نیالي شولو لپاره منظم پلانونه جوړ کړي او د ښار په ټولو برخو کې نیالګي کښېنول سي. کندهار ښاروال وویل چې د راتلونکي پسرلي لپاره د ښاروالۍ په بودیجه 60,000 نیالګي شول کېږي. د دې تر څنګ 15,000 نور نیالګي د کندهار ځوانان او د مدني ټولنو غړي هم ایږدي. په ورته وخت کې د کرهنې او مالدارۍ رئیس یادونه وکړه چې دوی هم په ښار کې 40,000 نیالګي ایږدي. نوموړي زیاتوي چې په 1492 کال کې به زراعت ریاست بشپړ چمتووالی ونیسي او په ټول ښار کې به 1,000,000 نیالګي کښېږدي. کندهار ښاروال په اداري مجلس کې یادونه وکړه چې دوی د ولسي تړون په نوم یو مهم پروګرام پیلوي چې پر مهال به سلګونه شوراګانې جوړې سي او ګټه به یې دا وي چې په ښار کې به له دې لارې ډېرې پروژې پلی سي. د اداري مجلس په وروستیو کې پر مهمو قراردادونو هم بحث وسو چې د کندهار سرپرست والي او د اداري مجلس د ګډونوالو لخوا ومنل سول. د کندهار سرپرست والي وایي ولایتي اداره د خصوصي سکتور د پیاوړتیا هڅې کوي. د کندهار سرپرست والي عبدالحنان منیب دغه څرګندونې د دوشنبې په ورځ په ولایت مقام کې د صنفي اتحادیو د رئیسانو سره په یوه غونډه کې وکړې. سرپرست والي وویل د خصوصي سکتور تقویه کول او په دې برخه کې د ستونزو له منځه وړل د ولایتي ادارې په لومړیتوبونو کې ځای لري. بشپړ جزئیات د قدرت الله خوشبخت په چمتو سوي راپور کې. په غونډه کې لومړی د صنفي اتحادیو رئیسانو کندهار سرپرست والي عبدالحنان منیب ته خپلې ستونزې بیان کړې او د ولایتي ادارې څخه یې د هغوی د حل غوښتنه وکړه. د صنفي اتحادیې رئیسانو په غونډه کې وویل چې د افغانستان بانک د دوی څخه تر 50% لوړ د 150 افغانیو بانک نوټونه نه اخلي او دوی له امله د ګڼو ستونزو سره مخ دي. هغوی هم همداراز وویل چې د سپین بولدک په ګمرک کې د درملو او نورو سامانونو موټران په ورځو ځنډول کېږي چې په دې سره درمل او خوراکي توکي خپل کیفیت ته لاسه ورکوي او دې کار دوی تاوانیان کړي.
د سن پی ټی ا دې ریسانو هم دارنګ د کندهار سرپرست والی څخه غوښتنه وکړه چې ویلایتي اداره د کندهار ته د بی کیفیت او زهرجنو زراعتي دواو د راوړلو مخه ونیسي او عاملین دې د قانون منګولو ته وسپاري. دوی هم تر از غوښتنه وکړه چې حکومت په کندهار کې د درملو د کیفیت معلومولو لابراتوار فعال کړي او په دغه ولایت کې د آنلاین تلپروشي مخه ونیسي. د سن پی ټی ا دې ریسانو ویل د آنلاین تلپروشي کاروبار سوداګر سخت اوانین کړي او حکومت یې مخه ونیسي. وروسته کندهار سرپرست والی عبدالحنان منی په غونډه کې ویل ولایتي اداره هڅه کوي چې خصوصي سکتور تقویه او ستونزې هوارې کړي. شغلی منی ویل ولایتي ادارې پخوا هم د خصوصي سکتور د تقویه کولو هڅه کړي او په دې برخه کې بلا هم اوچت ګامونه واخلي. هغه هم درز د سن پی ټی ا دې رئیسان ته ډاډ ورکړ چې ستونزې به یې حل او اسانتیاوې ورته رامنځته کړي. په کندهار کې د سرطان د ناروغۍ د مخنیوي نړیواله ورځ ولمانځل شوه. دا ورځ پر داسې مهال لمانځل کیږي چې په ټول هیواد کې 60 او په کندهار کې 118 کسان د سرطان په ناروغۍ اخته دي. د فبروري 4 نېټه د سرطان ناروغۍ د مخنیوي نړیواله ورځ ده چې په دغه ورځ د نړۍ ټول وګړي د سرطان د وژونکي ناروغۍ د محوي او مخنیوي په موخه سره یو موټی کېږي. د نړیوال روغتیایي سازمان د ارقامو له مخې په کال کې 2 میلیونه وګړي خپل ژوند د سرطان د بدمرغۍ ناروغۍ له امله له لاسه ورکوي. بشپړ جزئیات روزالدین ایازي په دې رپورټ کې ګورو. د دوشنبه په ورځ د کندهار د عامې روغتیا په ریاست کې د ډاکټر عبدالقیوم پخلا د غونډو په تالار کې د سرطان ناروغۍ د مخنیوي د نړیوالې ورځې په مناسبت غونډه جوړه سوې وه. د غونډې په پیل کې د عامې روغتیا رئیس ډاکټر عبدالرشید الکوزي لومړی د افغانستان د عامې روغتیا د وزیر دکتور فیروزالدین فیروز رالېږل سوی پیغام ولوستی. په پیغام کې راغلي چې په ټول هیواد کې 60,000 کسان د سرطان په ناروغۍ اخته دي او له جملې تر 15,000 زیات خپل ژوند د لاسه ورکوي. وزیر دکتور فیروزالدین ویلي وه چې تر دې مهاله په نړۍ کې 100 سرطانونه پیژندل سوي چې هر یو جلا او خاص تشخیص ته ضرورت لري. نوموړي زیاته کړې وه چې په نړۍ کې 4.1 میلیونه پیښې منځته راغلي چې د سږو سرطان او د سینې سرطان یې لوړترینې پیښې دي. هغه ویلي وه چې د سرطان د ناروغۍ عمده لاملونه په نړۍ کې د نشي توکو استعمال، غیر صحي غذاوي، د فزیکي فعالیت کموالی او د الکول استعمال دی. د 2018 کال د سرطان د نړیوالې ورځې شعار عبارت دی: زه کولای سم، موږ کولای سو. وی کان، آی کان. یعنی زموږ او ستاسو څخه هر یو کولای سي چې په نړۍ کې د سرطان د ناروغۍ د کمېدو په مبارزه کې مهم رول ولرو. د سرطان نړیواله ورځ زموږ دپاره یو ښه فرصت دی چې خلکو پوهه او علمت د فرد، ټولنې او ټول هېواد یو مثبت تغیر راولو، تر څو سرطان ناروغۍ څخه مخنیوی وکړای سو. په همدې ډول د عامې روغتیا وزارت یوه سروې، د سټیپ سروې په نامه، په کابل، کندهار، مزار شریف په ښارونو کې د غیر ساري امراضو یعنی سرطان په شمول د کیق ارقامو لاسته راوړلو د سرویلانس په خاطر ترسره سوې، چې دغه سروې کېدای سي چې په ملي ساته ترسره سي، تر څو وتوانیږو چې په ښه مؤثر او جدي ګامونه غیر ساري امراضو خاصتا د سرطان د کنټرول په اړه ولرو. ومن الله توفیق. د عامې روغتیا وزیر دکتور فیروزالدین فیروز. په غونډه کې دغه راز د WHO یا نړیوال روغتیایي سازمان استازي سیلابا یوبی وویل د دې ورځې له لمانځنې څخه یې موخه په ټول هیواد کې د ساري او سرطاني ناروغیو مخنیوی او د عامه پوهاوي زیاتوالی دی. ښاغلی یوبی وویل هر کال 3.8 میلیونه وګړي په نړۍ کې د سرطان له ناروغۍ څخه خپل ژوند د لاسه ورکوي چې لوی لامل یې ناوخته درملنه ده. هغه وویل که چیرې په هیواد کې روغتیا پالان غواړي چې د سرطان د ناروغۍ درملنه وکړي، نو د عامه پوهاوي د لوړوالي تر څنګ دي روغتیایي مرکزونه مجهز او ټول کاري ټیم دي مسلکي وروزل سي. د نړیوال روغتیایي سازمان د تقریبي ارقامو له مخې په افغانستان کې هر کال نږدې 15,000 د سرطان پیښې ثبتېږي، چې حقیقي شمېرې د دې څخه هم زیات بریښي. د بده مرغه په افغانستان کې په دولتي او هم خصوصي سکتور کې د نوموړي ناروغۍ د سکرینینګ او درملنې ډېرې کمې اسانتیاوې موجودې دي چې باید ورته خاصه پاملرنه وسي. باید وویل سي چې د غونډې په وروستۍ کې ګډونوالو ته د سرطان د ناروغۍ اړوند یو معلوماتي پریزنټیشن هم وړاندې سو. په پریزنټیشن کې راغلي و چې په کندهار کې تر دې مهاله 118 د سرطان پیښې ثبت سوي، چې له جملې یې یوه ناروغ خپل ژوند د لاسه ورکړی. دغه راز ویل سوي و چې په راتلونکو 2 لسیزو کې به د سرطان د وژونکي ناروغۍ پیښې 70% نورې هم زیاتې سي. پا
په کندهار کې د شپږو میاشتو په ترڅ کې له 8000 څخه زیاتو بې ځای سو کورنیو سره اړینې مرستې سوي. د طبي پیښو په وړاندې د مبارزې ادارې مسؤلین وایي دغه مرستې د ولایت مقام د هدایت پر اساس د 8500 بې ځای سو کورنیو سره ترسره کړي چې خوراکي او غیر خوراکي توکو ترڅنګ نقدي پیسې هم پکې شامل دي. هغه زیاته کړه دمګړۍ 4 میلیونه او 200000 افغانۍ په خپل بودیجه کې لري چې د اړتیا پر مهال به یې پر اړمنو کورنیو پورې ورسوي. نور حال د عبدالقایر په وستون په چمتو سیب راپور کې. ولایتي ادارې له څه مودې ځنډ وروسته بیا هم د سکټوري ادارو د فعالیتونو د ښودلو لړۍ پیل کړه چې پر مهال به یې د هرې ادارې مسؤول روان کال کښې ترسره کړي فعالیتونه او راتلونکي پلانونه د رسنیو او خلکو سره د خبري کانفرانس له لارې شریکوي. په همدې لار کښې د طبعي پیښو پر وړاندې د مبارزې او چمتووالي ادارې رئیس مسعود احمد پښتون وویل چې تیرو شپږو میاشتو کښې د بېلابېلو مرستندویو ادارو او ملي سوداګرو په همکارۍ 8500 داخلي بې ځای سو کورنیو سره د نقدي پیسو خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته کړي. هغه زیاته کړه د دې ترڅنګ د هوایي ډګر د شهید سو کارکوونکو د کورنیو سره د 6500 افغانیو مرسته هم کړي. د ترافیکي پیښې چې د سرطان په میاشت کې وسوله د کابل کندهار پر لار باندې د شهید شمسي صاحب په حضور کې 11 شهیدانو او ټپیانو ته 15,500 افغانۍ زموږ د ریاست د خوا څخه دوی ته ورکول سولې. همدارنګه لکه تاسو ټوله خبر یاست کندهار د 5 ولایتو کوربه دی. په د وروستیو کې جنګونه ډېر سول. د اروزګان ولایت ټولې لارې بانکونه تړل سوي وه. د هوا د لارې د وزارت مقام په هدایت سره 3 میلیونه افغانۍ ما خپله شخصا د هوا د لارې انتقال کړې دي. البته پښتون وایي چې د یادو داخلي بې ځای سو کورنیو له جملې 4000 د روزګان، 2500 د هلمند، 1500 د زابل، 200 د فراه او 150 د کندهار له 5 ولسوالیو څخه دي. هغه زیاتوي چې ولایتي ادارې ورته سپارښتنه کړې چې په میانشین ولسوالۍ کښې د تېرې ورځې د واورې له امله 150 زیانمنو کورنیو ته هم اړین توکي ورسوي چې په خبره یې په دې برخه کښې چمتو دي او ډېر ژر به تر یادو کورنیو ځان رسوي. ورښتونه ډېر سوي دي. زموږ سروې تر ننه پورې د ننه په ښار کې 50 کورنۍ په ګوته کړي دي چې د هغه جملې څخه مو 3 کورنۍ سره کومک کړی دي. خیمې، نقدي پیسې او نور د ضرورت ټول وړ شیان مور کړي دي او دا لړۍ جریان لري. او موږ په ژمي دپاره منظم پلانونه لرو. آمادګي فعلاً هم د 100 کورونو دپاره د ننه په ښار کې د لسو قلم خوراکي توکو، خیمو، کمپلو په ظرف د 24 ساعتو کې رسولی سو. همدارنګه 4,200,000 افغانۍ نغدي په اختیار کې لرو د اضطراري پیښو په خاطر باندې کله کومه اضطراري پیښه وسي. د یادې ادارې رئیس د دې ترڅنګ زیاتوي چې د همګړۍ 4,000,000 او 200,000 افغانۍ په خپله بودیجه کښې لري چې د اړتیا پر مهال به یې تر اړمنو کورنیو رسوي. د نوموړي په خبره د مرستو په راغونډولو کښې ولایتي ادارې ورسره زیاته همکاري کړې او زیاتوي چې دوی به د ولایت مقام او مرستندوی ادارو په مټ او همکارۍ تر هر اړمن پورې ځان رسوي او له ستونزو به یې ژغوري. د کندهار ملي امنیت ریاست 6 کسیزه وسلواله ترهګریزه ډله نیولې. د کندهار ملي امنیت ریاست هغه 6 ترهګر ونیول چې په تخریبي او ترهګریزو فعالیتونو کې لاس درلود. بشپړ جزئیات د حمیدې ریحان په چمتو سوي راپور کې. د ملي امنیت ریاست څخه خپل رسوي خبر پاڼه کې ویل سوي چې منصوبینو 6 تنه وسلوال ترهګر نیولي دي. یادو 6 ترهګرو د کندهار ښار او ولسوالیو کې په امنیتي پوستو کې مناطي کورنونه او نورو دولتي ودانیو ډله ییز بریدونه کول او په لارو کې د امنیتي موټرانو کورنونو ته کمینونه نیول. دغو ترهګرو په ځینو تخریبي پیښو کې مستقیم او په ځینو کې غیر مستقیم لاس درلود چې د ملي امنیت د پیښو منصوبینو لخوا تر تثبیت وروسته ونیول سول. نیول سوي کسان هر یو محمد هاشم، میر احمد، محیب الله، محمد عبدالناصر، حضرت چاغه پر خپلو کړو جرمونو اعتراف کړی او زیاتوي چې دوی د هیواد د دښمنانو لخوا تیرایستل سوي دي. دریم سایکل یې راکړې وه، دوه مخابرې وې، 5 ماشینان وه، یو راکټ و، یو سکیل و. چې ورغلل پر هغه پوسته باندې معامله وکړله، داسې 30 دقیقې نیم ساعت درې خواوو قدر دوام یې ونیو. بېرته موږ په شاس ولو ولاړلو، بیا دوه دانې ډبې یې راکړلې او دا دغه لاندې یو پلچک و، د پلچک لاندې او دغه کې ونړه چې بیا حکومت دلته راځي پر دا لاره باندې دا دغه په هوا کې دا پل. بیا مو هغه پل په هوا کې، بیا دغه ځای سړک پورا خواته سړک واخواته مو بله ډبه پټه کړله دا لاره بنده سي. ته راځه ما دغه هلته یو نفر دولتي سړی دا هم پیدا کړی دی دغه کوی
ولی برای چی زود سر سپور سوم سکال ما روان کی د تو پنچا و دغدغه دید شار سر سپور وارل نیسته چوکت. حالا تا آقا و سرای ویوشتی مرگرت جنرالوان سلو بلارو. از صورت بعد چرالی برای ما تل ترزا کرتای مالیمن تارت نفر دی ولی یا چوارل غرمیه دمخ و چوارل حالا تا سرای ویوشتی برای بیادل تا مرگرت ترالو. یا سکیل یا راکیت شپر پنزمیل دوانی ماشینان ورسروه. چی بیا نزد اسرت وقت ما ورسره تیر کی بیا بیت از جنرال ما خبر کورت چه خبر سوم پرگاولی بانجی چپا ولی و در چون مرگی اولی و برای زمادی سر دغواش کدالی بیت داشت پاش کالا بعد برای بیت از دولارم بیا هلمنت سران کالا پر مومی سرکش دمیلی وردو امیلی پلوسو پوستیه در دی دانه تالبانو کمربندونو هغه کې زور سره وم شل ورځې وخت مې ورسره تیر کړلی چې بیرته بیا راغلم خپل کور ته ما خان بیا ولاړو دغه ته عشا جامې ته ولاړلو ما به سکه چلوی خان بره دغه عسکر وویشتې سکه چې وویشتې موږ به سزون یو قسم موږ ولاړلو دوې میاشې مخکې خان ما دکان ته راغلی زه ولاړم استفخانې ته هلته دوه عسکر ولاړې بره هغه به ووولو ما به سکل چلوی برای چی تفخانی این تلوار چی ما که تلاغا اسکار دیرو بیت از کاند بر رال اپیز عبدالعادی چی دی شپکای دات داد پینزوس کس تالیبان پر سر بانی مشر دی ما تی بیا ویولی چی رازار سر بلار سپا دا غزمش پر داله که بیا دو سر بلار ما بیا تا دا شپیه دا سینه با جیو دی میانش اون سوالی تور لپر و پوستا بانی عملا و کنیم ساعت جنگ دا عملی وقت سری بیا دو کس چپیان سو لسلویش دانی ماشینه درلو دا پینزه دانی سکیل درلو دا داغ دی دو دانی و کت دو دانی را کتان در لودا دیر دانی مخابره در لودی داغشان داغ پیاز افدادی د مرگور سر د تالبان سر ور سر اول. ایا دانه کلاشون کوب د دو شجوران سر د مات توضیح کریولو مات داغ وزی پر اکلی ولی چه مرد مرگات را کلی و پر مرگات ولی با پدام دیکا که گرده دو چکل با دالاکیت د دولت خواست خلق را کل نو بیا به ده ویلی ول مونږته به معلومات راکوي بیا به مونږ دته چې هغه به راغله مونږ به معلومات ورکړلی دی به بالا بیا راغله جنګ به پر شروع کړلی محمد په نامه طالب ورانې ما ته یې وویل زموږ سره همکاري وکړه ما همکاري ورسره ما سمه ده زه همکاري درسره کوم بیا ده ما ته وویله چې یو مر دلته ګرنیټه نیشي چې هغه به بیا مونږ سر وخت تا ول ته به راوکژه ما سیدي هغه ګرنیټه هم پرته وه بیا ولاته وویله چې یو نفر تا ته برچه راوړي اگه بر چه بدر سر کشیج بیا جزرالن بیا بیبر تلاکی ما سیدی داغه این نامدالان شما که دعوت را کردی و ده سلور پیزو کس سر او یو مخابره او یو تو دغه سلور دغه یو مانا یو میل ماشین ما تر کردی ده شجران سر ده شنطی سر داغه یو ما تر کردی و انو ما دی سر گزاره یا یه پیزو دلش یا یه شلور دی یا نیاشت مانا ما دی سر گزاره کوله ده سر بغل پر کمربند او پر دغه بانی مبریدونه کوله زمرد گروپ زمرد دغدغه او پینزنا پاره یا مرسیکال یا مخابره او پینزنا تو سلو تو پاکه دغدغه مر معنا پکمربان کی بانی ارتکان که بود دغدغه ما حالا ما تو ویرشی دغدغه تو پاکی ما تراکلی و ما تو ویرشی رو وقتی از مر پکار سوی جا براسی د هغوی نوار د چی په دې ورستوي کې افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو سره د ولسی وګړو همکاري ډیره سوي ده چې لامل یې د وسلوال تر هغه د ډیرو رنګارو فعالیتونو مخنیوي سوي او زین الله ستانکزی وایي د هلمند خبریالان باید له ګواښونو خوندي سي د هلمند خبریالانو له هلمند والي سره د یوې ناستې پر مهال غوښتنه وکړه چې د خبریالانو حقوقو ته باید بشپړ درناوی وسي د خبریالانو د ټولنې مشر له دولتي مسؤلینو وغوښتل چې د خبریالانو کوچنۍ سرغړونه باید د هغوی د زنداني کېدو سبب ونه ګرځي د هلمند والي هم د رسنیو له استازو وغوښتل چې خپل دنده په مسلکي توګه ترسره کړي نور حال زموږ د همکار په دې چمتو سوي راپور کې هلمند کې خبریالان په خورا سختو شرایطو کې دنده ترسره کوي دوی کله یوې خوا د ناامنه سیمو څخه د سر په بدل تصویر اخلي له بلې خوا اړ دي چې پر وخت له دولتي مسؤلینو معلومات راټول کړي خو خبریالان شکایت کوي چې اکثره وخت هغوی ته د چارواکو لخوا پر وخت معلومات نه ورکول کیږي د هلمند د ستونزو د هواري په موخه خبریالانو د هلمند والي حیات الله حیات سره ګډه غونډه وکړه پر همدې مهال د خبریالانو د ټولنې مشر زین الله ستانکزي غوښتنه وکړه چې د دولت اړوند ادارې باید خبریالانو ته پر
وخت معلومات ورکړي، ځکه دا کار د اصولو څخه د سرغړونې او تیروتنو لپاره تر ټولو ښه حل دی. هغه ویل امنیتي ارګانونه باید د کوچنیو تیروتنو په صورت کې خبریالان په مستقیمه توګه تر څیړنو لاندې ونه نیسي، ځکه د ده په قول دا کار د هغوی د مایوسۍ سبب کیږي. ده وویل تر ټولو سمه لاره دا ده چې دغه ډول ستونزې د اطلاعات او کلتور ریاست او خبریالانو ګډ کمیسیون لخوا حل سي. د دې ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس پریت پرهنګ هم زیاته کړه چې دغه ستونزې د قانون له مخې د تخطیوي کمیسیون حل کوي. امنیتي ارګانونو ته اړتیا نشته چې په دې برخه کې مداخله وکړي او خبریالان وغواړي. نو زموږ غوښتنه دا شاید ولی صاحب چې په دغه ډول سره موږ په موږ باندې فشار دی، موږ کار نشو کولای. که چیرې امنیتي ملي موږ غواړي او موږ ته وایي چې دا دې کړي دي دا دې کړي، حتی په یوه کمنټ باندې هم یو کمنټ کاپی کړی دلته راوړی، او په داسې حال کې چې موږ هر کار چې کوو د دغه سیمې د ښېګڼې لپاره کوو. غوښتنه مې دا ده چې که چیرې امنیتي ارګانونه، نظامي ارګانونه زموږ د رسنیو استازي غواړي، هیله مو دا ده چې تاسې په نظامي شورا غونډه کې دغه مسله ورته مطرح کړئ چې هدایت ورته وکړي، رسمي دي پیشنهاد وي، مکتوب یا استلامي اطلاعات فرهنګ ریاست ته رالېږي. د هلمند والی کس هم له خبریالانو سره د هغوی د حقوقو او ازادۍ د خوندیتوب ژمنه وکړه، خو غوښتنه یې وکړه چې خبریالان باید خپل اصولو ته ژمن پاتې سي او خپلې چارې په مسلکي توګه پر مخ یوسي، ځکه د په وینا که خبریال اصول پر ځای کړي نو هیڅ ډول تېروتنه به رامنځته نه سي. هغه زیاته کړه چې د هلمند ولایت د ملکي او نظامي ادارو مسؤلین معلوماتو ته د لاسرسي قانون مطابق همکاري ته ژمن او د تل په څیر به د خبریالانو د ټولو قانوني حقوقو خوندیتوب ته کار کوي. یا مثلا یو بل موضوع چې دلته خبرېږي، ما درته ویلې چې راځئ دغه حدود سره معلوم کو. که وایئ چې نه، ژورنالیست که په شخصي فیسبوک کې څه نشري، که په رسنۍ کې نشري، د ده کړنې ټول د ژورنالیست په صفت دي، نو موږ به بیا